دن نه دیده بزتا است ټول خیمه او دې تاریخی پس منظر زتا است خیمه دا گاڑی پسلور 15000 روپے باندې 4 یا 5000 روپے باندې دا هیلمن د دې نوم دی دې گاڑی او دا په 19 ماډل 1942 ته او دا دغه ادارې د مختمم حضرت مولانا عبدالحق صاحب رحمت الله علیه شیخ الحدیث مولانا عبدالحق صاحب رحمت الله علیه گاڑی دی بند تا چمن کی سر گلال پالل دی دیو بند تا چمن کی سر گلال پالل دی بنیاد قیمت نقش دیگه کی پی گمبر دا دستا خوشبوی دکا ہمیشا مشگو عن بردا و دا علم پرنا دی پتنگان پالل دی دیو بند تا چمن کی سر گلال پالل دی دیو بند تا چمن کی سر گلال پالل دی ورسرا ورسرا دا مولانا سامی الحق سے قبر به موږ تاسو ته ښایو او د مولانا عبدالحق صاحب قبر به درته ښایو دا قبرونه چې کوم دی دا قبرستان دا په دې اکوړه خټک خقانیه کې دا قبرستان دی او دې کې غټ غټ شیوخ چې کوم دی هغه پراته دي موږ به ړومبی ورشو مولانا عبدالحق صاحب قبر له دا دی جی کنه مال د مجدد الف ثانی د شا ولی الله مرکز کمرا لا ثانی قسم درمنو دا ګور کچ قبر دی ها دومره لوی هستی تا سو کته شه شیول حدیث حضرت مولانا عبدالحق صاحب رحمت الله علیه تاریخ وفات ستمبر 1988 کې دا چهارشنبه پورز د بوت پورز د دوی وفات شویو او د ګورې شرنګ تا کې مول دی شي سید احمد بشال دی شهیدان پالل دی دیو بند تا چمن کی سر ګلان ته 70 ورځې دی انده دی دا او ما مورې دی ما ان میس دی تا او دای سره بس دا ما اګی دته او نو مولانا سے الیکشن دا 70 نوالی تا 85 پورے حیران تا کی کوک مر جان پالل دی دیو بند تا چمن کی ہر یو سڑی پہ خپل دا اعتماد تر کی خبر تھا یاری دوستی پالی بالکل پدواڑو ستر ډیر مهرباني کاکا قدرمنو دا بابا چې مولانا عبدالحق صاحب سره دوی پاتې شوی دی او دوی سره ناشته کړې ده بند تا چمل کی سر ګلال پالل دی دیو بند تا چمل کی سر ګلال مولانا عبدالحق صاحب څخه خاص واقعې ته خو یاد نه لکې د مونږ ما کلی ته پیر پی ته راغلی او جلسه وه د 77 د الیکشن او یو خکټر نیشنل و بلتا هزار وی پشان یاران پالل دی دیو بند تا چمل کی مونږ خو ډیر ګناهګار یو مونږ خو د دوی د خپو خورو تم نشو رسېدی الله تعالی دیو کی چې دغه مدرسه او د دوی دغه خوب د نور تیر او تا حاج ترک دی پشان غوسان پالل دی دیو بند تا چمل کی سر ګلال پالل دی دیو بند تا چمل کی سر ګلال پالل دی دیو بند تر کا بت پور اسلا بجان شلوی تر سوچی وی اسمان وګړې دلی دا دموی دا شیخ شیر نشا او ذل جلال قدرمنو دی وخت کې په جامعہ دارالعلوم میں حقانیہ کوڑا خٹک کے موجود ہے ما اور انٹیک گاڑے تاستہ خیمہ دغه گاڑے دن نہ دیدا بز تاستہ ٹول خیمہ اور دی تاریخی پس منظر ز تاستہ خیمہ دا گاڑے پسلور 15000 روپے باندے 4 یا 5000 روپے باندے دا ہیلمن ددی نوم دی لری گاڑی او دا په 19 ماڈل 1942 تے او دا دغه ادارے دا مختمم حضرت مولانا عبدالحق صاحب رحمت الله علیہ شیخ الحدیث مولانا عبدالحق صاحب رحمت الله علیہ گاڑے دی او دا کتا سو گورے دا دی مکمل تاریخ دل تلی گلی شویم دی دا ہیلمن نوم باندے دی
هلمند د دې نوم دی 1942 ماډل دی او په 15000 روپے باندې دا گاڑی چې کم دی یو نیک سړی چې کم دی هغه عبدالحق رحمت الله علیه سے اغی ل ورکړو او پلاور کې په 1967 کې چې کم دی دا رجسٹرډ شوی دی دغه گاڑی دا حضرت مولانا انوار الحق چې کم اوس مختمم دی د دغه ادارې داغه چې کم دی د واده چې کم بارات او مطلب دار جنجو هغه هم په دغه گاډي کې شوه دی ورسره ورسره دا گاډي ډېر انټیک دی د دې کتا سو مکمل تاریخ وګوره په دې کې د 1971 نواله ته 1977 پورې مولانا عبدالحق صاحب رحمت الله علیه کم ته جامع دارالعلوم اکوڑا خټک خقانیا داغه مختمم او هغه سفر کړی دی اپ مختلف چکم دے تحریکونو کې دغه گاډ استعمال شوه دی ډیر انټیک گاډ دی نور اند دې سره حواله سره یو خبر کو دا گاډ تاسو ته دنه نخایو راځي ما سره اگر مونږ دغه گاډ یقینا چې تاسو ګوره ډیر انټیک گاډ دی هلمن د دې گاډ نوم دی یو ځل بیا و مودا ماډل 1942 دی او د دې قیمت 4000 یا 5000 روپے دی سلور زره 15000 روپے باندې دا شوه دی او مولانا عبدالحق صاحب رحمت الله علیه په دې کې ډیر زیات تحریکو کې تحریکونو کې ساغشته دا او ډیر زیات په دې کې ګرځیدل دي دا انټیک گاډ دلته کې ولاړ دی محفوظ شوه دی او یقینا چې دا گاډ ډیر برکتی گاډ په دې لحاظ سره هم د چډلوي شخصیت مولانا عبدالحق صاحب رحمت الله علیه په دې کې مختلف تحریکونو کې ساغشته دا مزلې پکې کړې دي منډې تړلې پکې والی دي او د نیکه کارې ته اغشته دي قدرمنو په سلور 15000 روپے په 1977 نواخلا تر دې پورې دا دغه گاډې د مولانا عبدالحق صاحب سره نن مولانا عبدالحق صاحب رحمت الله علیه موجود نه دي داغه نخه هغه موجود ده قدرمنو داغوی مزار له ورزو دغه گاډې انټیک گاډې دغه تاسو دیدارو کې د مولانا عبدالحق صاحب او بیا موږ ان شاء الله داغوی مزار ته ورزو نو دغه گاډې پس منظر موږ تاسو ته وي دا تاسو وګورئ چمن کی سر گلال پالل دی دیو بند تا چمن کی سر گلال پالل دی او اللہ دا شیخ الہن او مدنی گل می زلائی مسکن دا بخاری او دا سل دی او بید اللہ حیران امتا کی کوک مر جان پالل دی دیو بند تا چمن کی سر گلال پالل دی دیو بند تا چمن کی سر گلال پالل دی ستاگے کے وہ لیر گل و بخاد دی لو بیدلی ہاں قدر منو جامعہ دارالعلوم اکوڑا خٹک ککانیا اکوڑا خٹک کی موجود ما سنگ چ منگتا سوتا دا حضرت مولانا عبدالحق صاحب شیخ الحدیث والقرآن حضرت مولانا عبدالحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ داغ انٹیک گاڑی خود کم چې هغوی استعمال کړو اوس د هغوی مزار تاسو ته ښایو نو دلته ډیر قبرونه دي ورسره ورسره د مولانا سمیع الحق صاحب قبر به موږ تاسو ته ښایو او د مولانا عبدالحق صاحب قبر به د ته ښایو دا قبرونه چې کوم دی دا قبرستان دا په دې اکوڑا خټک خقانیا کې دا قبرستان دی او دې کې غټ غټ شیوخ چې کوم دی هغه پراته دي منګ با رومبه ورشو مولانا عبدالحق سے قبر لا دا دی جی کنه ها ها دا قبر دی وسر خوا کی چکم دی دا حضرت مولانا سمیع الحق شهید رحمت الله علیه دا غوی قبر هم دی دا چونکه عبد سمیع الحق شهید رحمت الله علیه هم ته ډیر نږدې یاد دی او د دوی منګ ته نه دی یاد قدر منو دا ګورک کچه قبر دی ها دومره لوی هستی دومره لوی ادارې داغې قیام او بیا کچه قبر دا د عبرت زیری دا څومره لوی شخصیت دی دا تاسو کتی شئ شیخ الحدیث حضرت مولانا عبدالحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ تاریخ وفات ستمبر 1988 کې دا چهارشنبه په ورځ د بت په ورځ د دوی وفات شوی او د دې دنیا نه تللی نو دا عظیم شخصیت دی عبدالحق صاحب را شلکا دلته کې د دې مدرسې یو
شاگرد هم موجود دي دینه تپوس کو عبدالحق صاحب ډیر لوی شخصیت وو جی بالکل څه ویل غواړي چې دا دومره لوی مدرسه قیام او دا وی بچی لګیا دي په دین کې یو مهم کردار ادا کوي څه ویل غواړي او چې کله دلته مدرسه کې تاسو ګرځي را ګرځي دلته راځي جی بالکل زما اکثر خپل معمول میداد چې هفته کې یو پیره دوه خامخا د دوی قبل راځو او دوی قبل سړی راشي نو د دوی د علم نور ته علمي فیض هم حاصلیږي خو داسې هر چاته نه کیږي کنه لکه بعضې بزرګان خلک هغوی ته داسې کیږي او دې مدرسه چې دومره ترقي ورته حاصلې ده هیڅ نه چې بلکې په دنیا کې دویم نمبر ده دا مدرسه نو دا دوی برکات دي دوی کې عاجزي پرته وه خاکساري پکې پرته وه نو الله تعالی ورته دومره مقام ورکو دوی خو ورسره دا زوی دی که نه حضرت مولانا سمیع الحق صاحب شهید رحمت الله علیه دواړه یو ځای پراتې دي دې ته ډېر پس دغه شو څه عبرت حاصلېږي چې دلته سړی راشي او جی بالکل ډېر زیات عبرت دوی نه حاصلېږي ډېره مهرباني قدرمنو دا خو د مدرسې یو طالب علم بابا خی خیر دی ټیک ټاک دا حضرت مولانا سمیع الحق شهید رحمت الله علیه دا دغه قبر دی او دام کچه دی سنت مطابق بالکل دا کچه دی او دا هغه شخصیات دي چې دا جنتیان خلق وو او زه به ده ووایم موږ نن سبا که تاسو مقبرې ته لاړ شئ که نه تاسو که دا مقبره ټوله وګورئ که نه دا د دې احاطه کې ده د دې مدرسې دا ټول کچه قبرونه دي د هغې وجه دا ده چې دا د عین سنت مطابق دوی دا قبرونه او موږ په خولو له زور ورکړی دی یله قبر ولا پوخ کا قبر ولا پوخ نه که عمل پوخ کا عمل پوخ کا داسې خلکو ته د پوخ پخو قبرونو ضرورت نی دا وګوره جی دا څومره لوی شخصیت دی مولانا عبدالحق صاحب چې د زمانې ولی الله د زمانې ولی الله څه د حیات مینه او جی او بابا د کوم ځای نه راغلی راشه کنه تا سره یو دوه خبرې وکړو بابا سلام علیکم سلام علیکم څنګه دلته دغله رالی سلام ترانجي باباګان څنګه اوچ دلته راځي ته ستر نه دی انده دی دا او ما مورې دې پا ان میس دې ستا او دې سره بس دا ما اګی دته او نو مولانا دې الیکشن د 70 نوالي ته 85 پورې هاي کې د مولانا سره څنګه لک مولانا دې څه برته یاد شي دته له پګې اوس من مدر کې ده او دا اوس څه دغه لاړو ته دا وی ټیم شو تاسو لیدلې او ناس ته پاسه بالکل چته دا ډیر نرم مزاج ډیر دا کچا ورته دا خبره کړی آی په خندا باندې بدل کړی ته بریلی او د دیوبندی فرق نه ساتلې هر یو سړی په خپل دا اعتماد تر کې خبر ته یاري دوستي پالې بالکل په دواړو ستر ډېر مهرباني کاکا قدرمنو دا بابا چې مولانا عبدالحق صاحب سره دوی پاتې شوی دی او دوی سره ناشته کړې ده دا مولانا عبدالحق صاحب څه خاص واقعه راته خو یاد نه راکې د مونږ ما کلی ته پیر پی ته راغلی او جلسه وه د 77 د الیکشن او یو کټر نیشنلی و آباد خان چې هغه د هغه چېرته ما نه اوس نوم هېر شو هغه ته د هغه تاریخي شخصیت و یو هندو لیډر یې هغه ته دا کړو او اجمل خټک صاحب مقابله کې او هغه ورته دا وکړو چېرې د وټ حقدار مولانا صاحب او زما وټ د اجمل خټک نه دی او کټر کانګریسي و او اوس دا دغه نوم را نه هېر شو عبدالحق صاحب لور وټ ویزما او مونږ ویجر دې بہت څه فساد کوي په جلسه کې جمعات کې جلسه وا چې دې بس وای او او درې دوه وی د وټ حقدار مولانا صاحب دې او اوس دا زوی او سراج چې ته انډیا ګورمنټ غوسته او دا هغوی ورته سه واډم ورکړو د هغه د بچکونو باندې او بیا د هغه پلار آباد خان نوم و هغه د هغه د مولانا صاحب نصر الله خټک مقابله و سره نصر الله خټک دوه ځله نصر الله خټک او اجمل خټک
دواړه د دې علاقې ستر مشرانو او نامو سیاسي شخصیتمو خو مولانا صاحب به چاته دا نه وي مونږ ته به وي جګړې چا سره مه کوئ دا ووټ زه د پیرپی نه مطمئن یم او دا چا سره جګړې او بحثونه مه کوئ بابا لارې ورسره جنت کې یو ځای کا ښه او دعا بره ته کو ښه او دا ډېر خو خلکو سره تعلق ساتلی دی بالکل الله بر ایمان نصیب کړي آمین آمین ډېر کاکا جی قدرمنو دا خو یو بابا خوش قسمتی دا و چې دوی دلته کې دا عبدالحق بابا مزار ته مولانا سمیع الحق صاحب بازار ته رالل زه به خپرونه ختمه کړم دغې او د دغې شخصیاتو په منځ کې به ودرېږم چې الله تعالی ښې سایډ ته زمانه مولانا عبدالحق صاحب دې سایډ ته داغوی فرزند حضرت مولانا سمیع الحق شهید رحمت الله علیه او په دغه مقبره کې نور هم ډېر اهم شخصیات هغه دفن دي خو دغه شخصیات چې د دې ابیاري د دې مدرسې ابیاري دا دغه مولانا عبدالحق صاحب او مولانا سمیع الحق صاحب هغوی کړی وه او دغه اکابر به اوس په د جنت په کومو منازلو کې وي دا موږ سوچ هم نشو کولی دا بر جنت لوی مقام الله تعالی دوی ته ورکړی وي او تاسو هم کله ناکله داسې د خپلو مشرانو اکابرو شیوخو قبرونو ته ځای او داغوی ته دعا هم کوي او ځان ته مرګ را یادوي دغه خلک په دې خورو کې پراته دي نو ما او تاسې یو موږ خو ډېر ګناهګار یو موږ خو د دوی د خپلو خورو ته هم نشو رسېدی الله تعالی دې وکړي چې دغه مدرسه او د دوی دغه خوب د دغې ارمان دا تر قیامته پورې جاری وي او الله تعالی دې زموږ له توفیق راکړي چې دغه سن مدارس سره او دغه خلکو سره د دوی قدر هم کوو مرسته هم کوو ذاکر رحمان عمر زیلا د مولانا عبدالحق صاحب او مولانا سمیع الحق صاحب د قبرونو نو د جامع دارالعلوم یا کوڑا خټک حقانیا کوڑا خټک نه اجازه ورکې ګلال پاللی دی دیوبند تا چمن کی سر ګلال پاللی دی پلارت رمال د مجدد الف ثانی د شاه ولی الله مرکز کمرا لا ثانی قسم پیل الله تا ملنګال پاللی دی دیوبند تا چمن کی سر ګلال پاللی دی دیوبند تا چمن کی سر ګلال پاللی دی د شاه ولی الله علم ګورګان تا کی مول دی شي د اسماعیل شاګرد تور شرنګ تا کی مول دی شي سید احمد بشال دی شهیدان پاللی دی دیوبند تا چمن کی سر ګلال پاللی دی دیوبند تا چمن کی سر ګلال پاللی دی ولا د شیخ الهند او مدنی ګلمی زلال